د اشعراء مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان شپږویشتمه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده 228 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 90 آیت څخه اورئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون په هغه ورځ به جنت پرهیزګارانو ته نږدې راوستل شي او دوزخ به د ګمراه شوو خلکو لپاره پرانستل شي او له هغو نه به پوښتنه وشي چې اوس چیرته دي هغه هستۍ چې تاسې له خدایه پرته د هغوی عبادت کوو آیا هغوی له تاسې سره څه مرسته کولی شي یا په خپله ځان ژغورلی شي فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون بیا به هغه معبودان او دغه گمراه شوي کسان او د ابلیس لښکر ټول په هغه کې پړه مخې وغورځول شي قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون هلته به دوی ټول په خپلو منځو کې شخړه وکړي او دغه ګمراهان به خپلو معبودانو ته ووایي چې په خدای قسم مونږ خو په ښکاره ګمراهۍ کې اخته وو چې تاسې ته مو د رب العالمین سره برابره درجه درکوله او ګمراه نه کړو مګر مجرمانو فما لنا من شافعين ولا صديق حميم اوس نه زمونږ څوک سپارښ کوونکی شته او نه څوک صمیمي دوست فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين کاش کې مونږ ته یو ځل بیا د بیرته ګرځېدو موقع په لاس راشي نو مونږ به مؤمنان شو إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين په باوري توګه په دې کې یوه ستره نښانه ده خو له دوی نه زیاتره خلک ایمان راوړونکي نه دي وإن ربك لهو العزيز الرحيم او حقیقت دا دی چې ستا رب زورور هم دی او خورا مهربان هم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون د نوح قوم پیغمبران دروغجنو ګڼل دا یاد کړه کله چې د هغو ورور نوح هغو ته ویلي وو آیا تاسې له خدای نه نه ویریږئ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون زه ستاسې لپاره یو امانتګر پیغمبر یم نو تاسې له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ زه په دې کار باندې له تاسې نه د څه اجرت غوښتونکی نه یم زما اجر خو د مخلوقاتو د پالونکي په ذمه دی نو تاسې له الله نه وویریږئ او په زغرده زما اطاعت وکړئ قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون هغو ځواب ورکړ آیا مونږ ته ومنو په داسې حال کې چې ستا پیروي ډېرو رذیلو خلکو غوره کړې ده قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين نوح وویل زه څه پوهېږم چې د هغو عمل څنګه دی د هغو حساب خو زما د رب په ذمه دی کاش کې تاسې له څه شعور نه کار واخلئ
زما دا کار نه دی چې څوک ایمان راوړي زه هغوی وشړم. زه خو فقط یو ښکاره څرګنده تنبیه کوونکی انسان یم. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. هغو ویل ای نوحه که تا لاس وانه خیست نو په ویشتل شوو یعنې سنګسارو کسانو کې به شامل شي. قال رب إن قومي كذبون. نوح دعا وکړه ای زما پروردګاره زما قوم زه دروغجن وګڼلم. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. اوس زما او د دوی ترمنځ غوڅه فیصله وکړه او ما ته او زما ملګرو مؤمنانو ته نجات راکړه. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. په پای کې مونږ هغه او د هغه ملګري په یوه ډکه شوې کښتۍ کې وژغورل او له هغې وروسته مو باقي نور خلک غرق کړل. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. په یقیني توګه په دې کې یوه نښانه ده او د دوی زیاتره مؤمنان نه او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی هم دی او خورا مهربان هم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. عادیانو پیغمبران دروغجن وګڼل. یاد کړه هغه وخت چې د هغو ورورو هود هغوی ته ویلي وو آیا تاسې نه ویرېږئ زه ستاسې لپاره یو امانتدار پیغمبر یم نو تاسې له الله نه وویرېږئ او زما اطاعت وکړئ. زه په دې کار باندې له تاسې نه د څه اجر غوښتونکی نه یم. زما اجر خو د رب العالمین په ذمه دی. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. تاسې دا څه کوئ چې پر هره هسکه بابیزا یعنې د بلحوثۍ له مخې یوه یادګاري ودانۍ جوړوئ او لویې لویې ښکلې ماڼۍ ودانوئ چې ته به وایې دلته ستاسې ابدي هستوګنه ده او کله چې په چا باندې لاس پورته کوئ د جبر او تیري په توګه یې پورته کوئ نو تاسې له الله نه وویرېږئ او زما اطاعت وکړئ. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. له هغه ذات څخه وویرېږئ چې تاسې ته هغه څه درکړي دي چې تاسې پرې پوهیږئ. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. تاسې ته یې څاروي درکړل اولادونه یې درکړل باغونه یې درکړل او چینې یې درکړې زه ستاسې په باب د یوې لویې ورځې له عذابه ویرېږم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. هغو ځواب ورکړه مونږ ته برابره ده که نصیحت وکړي او که له واعظانو څخه نه وي. دا خبرې خو همدغسې له پخوا نه شوي دي او مونږ په عذاب اخته کېدونکي نه یو. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. په پای کې هغه دروغجن وګاڼه او مونږ هغوی هلاک کړل. په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده خو له هغو نه زیاتره کسان منونکي نه دي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی هم دی او خورا مهربان هم. كذبت ثمود المرسلين
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون سمودیانو پیغمبران دروغجن وګڼل. یاد کړه هغه وخت چې د هغو ورور صالح هغو ته وویل آیا تاسو له خدای څخه نه ویریږئ؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. زه ستاسو لپاره یو امانتګر پیغمبر یم، نو تاسو له الله نه ویریږئ او زما اطاعت وکړئ. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. زه په دې کار باندې له تاسو نه د څه اجرت غوښتونکی نه یم، زما اجر خو د رب العالمین په ذمه دی. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. آیا تاسو به د ټولو هغو شیانو په منځ کې چې دلته دي همداسې په ډاډینې سره اوسېدو ته پرېښودل شي؟ په دغو باغونو او چینو کې، په دغو کښتونو او د خرما باغونو کې چې وږي له باره ډک دي، تاسو غرونه توږئ، په ویاړ سره پکې ودانۍ جوړوئ. له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. د هغو مسرفو خلکو اطاعت مکوئ چې په ځمکه کې فساد خپروي او څه اصلاح نه کوي. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. هغو ځواب ورکړ ته محض یو کوډ وهلی انسان یې، ته زموږ په څېر یو انسان نه پرته نور څه یې؟ راوړه کومه نښانه که رښتونه یې. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. صالح وویل دا اوښه ده، یوه ورځ د هغې د څښلو ده او یوه ورځ ستاسې ټولو د اوبو اخیستلو. له هغې سره هېڅکله غرض مه کوئ، که نه نو د یوې لویې ورځې عذاب به مو ونیسي. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. خو هغوی د هغې سپینې ور پرې کړې، یعنې ژوبله یې کړه، او په پای کې له خپل دغه کار څخه پښیمانه شول. په دې توګه الهي عذاب هغوی ونیول. په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده، خو له هغوی نه زیاتره منونکي نه دي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی هم دی او خورا مهربان هم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. د لوط قوم پیغمبران دروغجن وګڼل. هغه وخت یاد کړه چې د هغو ورور لوط هغو ته ویلي وو آیا تاسو له خدایه نه ویریږئ؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. زه ستاسو لپاره یو امانتګر پیغمبر یم، نو تاسو له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. زه له تاسو نه په دې کار باندې د څه اجرت غوښتونکی نه یم، زما اجر خو د رب العالمین په ذمه دی. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. آیا تاسو د نړۍ له مخلوق نه نارینه‌وو ته ورځئ او ستاسو په میرمنو کې چې ستاسو رب ستاسو لپاره څه پیدا کړي دي هغه پرېږدئ، بلکې تاسو له حده تیر شوي خلک یاست.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. هغوی وویل ای لوطه که تا له دې خبرو لاس وانخیست نو کوم خلک چې زمونږ له کلیو نه ویستل شوي دي په هغو کې به ته هم شامل کړی شي. قال إني لعملكم من القالين. هغه وویل کوم خلک چې ستاسې له کړو وړو څخه کرکجن دي زه له هغو څخه یم. رب نجني وأهلي مما يعملون. ای پروردگاره ما ته او زما کورنۍ ته د دوی له بدعملیو څخه نجات راکړه. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. په پای کې مونږ هغه او د هغه ټوله کورنۍ وژغورله پرته له یوې بوډۍ ښځې نه چې په بیرته پاتې کېدونکو کې وه. بیا نو باقي پاتې خلک مو تباه کړل او پر هغو مو یو د شګو ورښتو کړل. ډېر ناکاره باران و چې پر هغو ویرول شوو وورول شو. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. په باوري ډول په دې کې یو نښانه ده خو له دوی نه زیاتره منونکي نه دي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی دی او خورا مهربان هم. د اشعراء مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 26مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 220 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 186 آیت څخه اوري. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. د ایکا اصحابو یعنی ګڼ ځنګل خاوندانو پیغمبران دروغجن وګڼل. هغه وخت یاد کړه چې شعیب هغو ته ویلي وو آیا تاسې له خدایه نه ویریږئ؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. زه ستاسې لپاره یو امانتګر پیغمبر یم نو تاسې له الله نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. زه په دې کار باندې له تاسې نه څه اجرت نه غواړم. زما اجر خو د رب العالمین په ذمه ده. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. پیمانې ښې ډکوئ او چاته زیان مه اړوئ. وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. په سمه ترازو ټول کوئ او خلکو ته د هغو شیان کم مه ورکوئ. په ځمکه کې فساد مه خپروئ او له هغه ذات نه وویریږئ چې هغه تاسې او پخواني نسلونه پیدا کړي. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. هغوی وویل ته محض یو کوډ وړاندې کړی سړی او ته نور هیڅ نه یې مګر زمونږ په څېر یو انسان او مونږ خو تا بیخي دروغجن ګڼو. که ته رښتونه یې نو پر مونږ د اسمان کومه ټوټه راوغورځوه. قال ربي أعلم بما تعملون. شعیب وویل زما پروردګار په هغه څه باندې پوهیږي چې تاسې یې کوئ. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. هغوی دای دروغجن وګاڼه په پای کې پر هغو باندې د چترۍ ورځې یعنې د سیوري اچونکې ورځې عذاب راغی او هغه د ډېرې ویرونکې ورځې عذاب و. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده خو له هغو نه زیاتره منونکي نه دي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی هم دی او خورا مهربان هم. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. دا قرآن دی رب العالمین لخوا نازل شوی دی. روح الامین یعنی جبرائیل هغه تا ته راوړی دی تر څو چې ته له هغو خلکو څخه واوسې چې د خدای لخوا د خدای د بندګانو تنبیه کوونکي دي. بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين. پروخانه څرګنده عربي ژبه کې او د مخکنیو خلکو په کتابونو کې هم دا شته. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. آیا د دوی یعنی د مکې د خلکو لپاره دا یوه نښانه نه ده چې د دوی په حقانیت باندې د بني اسرائیلو علما پوهیږي؟ ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. خو د دوی تعصب تر دې اندازې پورې دی چې که دا مونږ پر یوه عجمي باندې هم نازل کړی وای او دغه فصیح عربي کلام هغه دوی ته لوستلی او راوړی وای بیا به هم دوی نو منلی. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. وهم دې ډول موږ دغه ایمان نه راوړل د مجرمانو په زړونو کې ایښی دی. هغوی ورباندې ایمان نه راوړي تر څو پورې چې دردناک عذاب ونه ویني. بیا کله چې هغه په ناڅاپي ډول پر هغو باندې راځي په هغه وخت کې هغوی وایي چې آیا اوس موږ ته څه مهلت راکول کېدی شي؟ أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. نو آیا دوی زموږ د عذاب لپاره بیړه کوي؟ تا څه فکر کړی دی که موږ دوی ته تر کلونو کلونو د مزو چړچو مهلت هم ورکړو او بیا همغه څه ورباندې راشي چې له هغه نه دوی ویرول کیږي نو هغه د ژوند وسایل چې دوی ته ورکړل شوي دي دوی ته به څه په درد وخوري؟ وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. ګوره موږ هیڅکله د کوم کلي خلک له دې نه پرته نه دي تباه کړي چې د هغو لپاره تنبیه کوونکي نصیحت د حق ادا کوونکي موجود او موږ ظالمان نه وو. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. دا څرګند کتاب یعنی قرآن شیطانانو را اخیستی راغلی نه دي نه دا کار له هغو سره وړ دی او نه هغوی داسې کولی شي. هغوی خو آن د دل اورېدلو نه هم لرې ساتل شوي دي. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. نو اے محمد له الله سره کوم بل معبود مبلا کنه نو تبا هم له سزا موندونکو څخه شي. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين
إنه هو السميع العليم. خپل ډیر نږدې خپلوان وویروه او له مؤمنانو څخه چې کوم کسان ستا پیروي غوره کړي له هغو سره د تواضع چلند وکړه، خو که هغوی ستا نافرماني وکړي نو هغو ته ووایه چې څه کوئ زه ورڅخه بریځمه یم، او په هغه برلاسي او رحمت والا باندې توکل وکړه چې تا په هغه وخت کې ویني چې ته عبادت ته پاڅېږي او په سجده کوونکو کې ستا بدلیدل را بدلیدل، یعنی لکه قیام، سجده او داسې نور ګوري. هغه د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. ای خلکو، آیا زه تاسې ته وښیم چې شیطانان په چا باندې نازلیږي؟ هغه په هر دروغ جوړونکي بدکار باندې نازلیږي. د اورېدو خبرې په غوږونو کې پوکوي، یعنی غوږ نیسي، او له هغو نه زیاتره دروغجن وي. والشعراء يتبعهم الغاوون. پیغمبر شاعر نه دی، پاتې شول شاعران په هغو پسې غولیدلي ګمراه شوي خلک ځي. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. آیا ته نه وینې چې هغوی په هر ناو کې سرګردانه دي او داسې خبرې کوي چې عملي کوي نه؟ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پرته له هغو کسانو چې ایمان یې راوړ او غوره عملونه یې وکړل او الله یې ډېر یاد کړ، او کله چې پرې ظلم وشو نو له خپل ځان نه یې دفاع وکړه، او ظالمانو ته به ډېر ژر معلومه شي چې هغوی له څه سرنوشت سره مخامخ کیږي. د انعام المبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 20مه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده، 93 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. طاسين دا د قرآن او د څرګندونکي کتاب آیاتونه دي، لارښوونه او زیری د هغو مؤمنانو لپاره چې لمونځ قایموي او زکات ورکوي، او بل هغوی داسې خلک دي چې پر آخرت باندې پورا باور لري. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. حقیقت دا ده هغه کسان چې آخرت نه مني، د هغو لپاره موږ د هغو کړه وړه ښایسته کړي دي، له دې امله هغوی په لارو کې لالهانده ګرځي. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. دا هغه کسان دي چې د هغو لپاره بده سزا ده، او په آخرت کې هم دوی تر ټولو زیات په زیان کې اخته پاتې کیدونکي دي. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. او ای محمد، ته بېشکه دا قرآن دی او حکیم او عالم ذات لخوا مومي. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. دوی ته د هغه وخت قصه واوروه کله چې موسی خپلو کوروالاو ته وویل چې
ما ته اور غوندې په نظر راغلی دی. زه به همدا اوس له هغه ځایه کوم خبر له ځانه سره راوړم یا به کومه سکروټه راخیستې راوړم تر څو چې تاسې تاوده شئ. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. هلته چې ورسېدو نو آواز راغی چې مبارک دی هغه چې په دې اور کې دی او هغه چې د ده په چاپېریال کې دی. پاک دی الله د ټولو نړیوالو پروردګار. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. اے موسی دا زیم الله برلاسه او د حکمت خاوند او وګورځه خپل همسا. څنګه چې موسی وکتل چې همسا د مار په څیر خوځېږي نو شای واړوله وتښتېد او شاته هم ونه کتل. اے موسی مه ویرېږه زما په وړاندې پیغمبران نه ویرېږي مګر دا چې چا قصور کړی وي بیا که هغه له بدۍ څخه وروسته په نیکۍ سره خپل فعل بدل کړ نو زه بخښونکی مهربان یم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. او خپل لاس په خپل ګریوان کې نه باسه ځلانده به راوځي بې له څه عیبه. دا 2 نښانې له 9 نښانو څخه دي د فرعون او د هغه د قوم لوري ته د تلو لپاره. هغوی ډېر بدکاران دي. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. خو کله چې زمونږ څرګنده روښانه نښانې د هغو مخې ته راغلې نو هغوی وویل چې دا خو ښکاره کوډې دي. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. هغوی له سره تر پایه د ظلم او غرور له لارې له دغو نښانو څخه انکار وکړ په داسې حال کې چې زړونه یې پرې قایل شوي وو. اوس وګورئ چې د هغو مفسدانو عاقبت څنګه شو. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. له بلې خوا موږ داود او سلیمان ته علم ورکړ او هغوی وویل هغه خدای ته شکر دی چې موږ ته پر خپلو زیاترو مؤمنو بندګانو باندې لوړتیا را په برخه کړه. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. او سلیمان د داود وارث شو او هغه وویل ای خلکو مونږ ته د مرغانو خبرې را زده کړای شوي دي او مونږ ته هر ډول شیان راکړل شوي دي. بېشکه دا د الله ښکاره لورینه ده. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. د سلیمان لپاره د پیریانو او انسانانو او مرغانو لښکرې راغونډې کړای شوي وي او هغوی تر پوره انضباط لاندې ساتل کېدل. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
یو ځل له هغو سره سفر کوو تر دې پورې چې کله چې دوی ټول د میږیانو ناو یعنی بیدیا ته ورسېدل نو یو میږي وویل ای میږیانو په خپلو غارونو کې ننوځئ نه چیرې داسې وشي چې سلیمان او د هغه لښکرې مو چیت کړي او هغوی به خبره هم نه وي فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سلیمان د هغه په خبره مسکای په خندا شو وی ویل ای زما ربه ما تر کنټرول لاندې وساته چې زه ستا د هغې لورینې شکرګزار اوسم چې تا پر ما او زما په مور او پلار باندې کړې ده او داسې نیک عمل وکړم چې ستا خوښه شي او په خپل رحمت سره ما په خپلو صالحو بندګانو کې داخل کړه. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. یو کرتبل سلیمان د مرغانو پلټنه وکړه وی ویل څه خبره ده چې زه فلانی هدهد نه وینم آیا هغه چیرته غایب شوی دی؟ لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. زه به هغه ته سخته سزا ورکړم یا به ذبح کړم که نه نو هغه به ارومرو ماته روښانه معقول دلیل وړاندې کوي. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. لا څه زیات وخت نو تیر شوی چې هغه هدهد راغی وی ویل ما هغه معلومات ترلاسه کړي دي چې ستا په علم کې نشته زه د سبا په باب له باوري خبر سره درته راغلی. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. ما هلته یوه ښځه ولیدله چې د هغه قوم حکمرانه ده هغې ته هر راز وسایل ورکړل شوي دي او د هغې ډېر لوی تخت دی. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. ما لیدل چې هغه د هغې قوم د الله په ځای د لمر په وړاندې سجده کوي. شیطان د هغو عملونو د هغو لپاره ښایسته کړل او هغوی له لارې واړول. له دې امله هغوی دغه سمه لاره نه مومي چې هغه خدای ته سجده وکړي چې د آسمانونو او ځمکې پټ شیان برسېره کوي او هغه په ټولو هغو شیانو پوهیږي چې تاسې پټوي او ښکاره کوي. د انعام المبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 20مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 93 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 26 آیت څخه اورئ. د دې آیت په اورېدو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله چې له هغه پرته بل هیڅوک د عبادت وړ نشته چې د لوی عرش څښتن دی. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. سلیمان وویل همدا اوس به مونږ ګورو چې تا رښتیا ویلي دي او که ته له دروغجنو څخه یې. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. زما دغه لیک یوسه او هغو خلکو ته یې وغورځوه بیا ورڅخه هاخوا بیل شه وګوره چې هغوی څه عکس العمل ښکاره کوي. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملکې وویل ای درباریانو ما ته یو ډېر مهم لیک غورځول شوی دی. إنه من سلالة
سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. هغه د سلیمان له خوا دی او د رحمان او رحیم الله په نوم سره پیل کړی شوی دی. مضمون دا دی چې زما په مقابل کې سرکشي مه کوئ او زما حضور ته مسلمانان راشئ. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. د لیک له لوستلو وروسته ملکې وویل ای د قوم مشرانو زما په دغه موضوع کې ماته مشوره راکړئ. زه له تاسې پرته د هیڅ کار پرېکړه نه صادروم. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. هغه ویل موږ د قوت او په جګړه کې د سخت بریښ خاوندان یو. نوره فیصله ستا په لاس کې ده. ته په خپله وګوره چې څه حکم کوي. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. ملکې وویل چې پاچایان چې کله یو هېواد ته ننوځي نو هغه ورانوي او د هغه عزتمند خلک ذلیله کوي او دوی هم همداسې کوي. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. زه دغه خلکو ته یو سوغات لیږم بیا ګورم چې زما ځانګړی استازی له څه ځواب سره بیرته راستنیږي. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. کله چې هغه یعنی د ملکې سفیر سلیمان ته ورغی نو هغه وویل آیا تاسې غواړئ چې مال سره زما مرسته وکړئ؟ ته چې خدای ما ته راکړی دی هغه له هغه نه ډېر زیات دی چې تاسې ته یې درکړی دی. ستاسې سوغات دې همدا تاسې ته مبارک وي. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. ای استازیا د خپلو لیږونکو لوري ته بیرته ستون شه. موږ به هغو ته له داسې لښکرو سره ورشو چې هغوی مقابله ونه کړی شي او موږ به هغوی په داسې رسوایي سره له هغه ځایه وباسو چې ذلیل وګرځي. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان وویل ای درباریانو له تاسې نه به کوم یو د هغې تخت ماته راوړي مخکې له دې نه چې هغوی اطاعت کوونکي ماته راشي. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. له پیریانو څخه یو د قوي جوسې خاوند عرض وکړ زه به یې درته راوړم مخکې له دې چې ته له خپله ځایه پاڅېږې. زه د دې وس لرم او امانتدار یم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن ومن كفر فإن ربي غني كريم. لکم سړي سره چې د کتاب یو علم و هغه وویل زه ستا د بڼو له رپېدو نه مخکې هغه درته راوړم. څنګه چې سلیمان هغه تخت له خپل ځان سره ایښودل شوی ولید ویې ویل دا زما د رب فضل دی تر څو چې هغه ما وازمایي چې زه شکر کوم او که د نعمت ناشکري کوم.
او څوک چې شکر کوي د هغه شکر په خپل د همغه لپاره ګټور دی او که څوک ناشکری وکړي نو زما رب نیاز او په خپل ذات کې په خپل لوی دی. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. سلیمان وویل د هغې تخت ناکاره ناآشنا د هغې مخې ته کېږدئ ګورو چې هغه صحیح خبرې ته رسیږي او که له هغو کسانو څخه ده چې سمه لاره نه مومي. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. ملکه چې راغله نو هغې ته وویل شول آیا ستا تخت همدغسې دی؟ هغې وویل دا خو لکه چې همغه دی. مونږ خو لا پخوا پوهېدلي وو او مونږ د اطاعت سر ښکته کړی وو، مونږ مسلمان شوي وو. هغه چې کوم شي له ایمان راوړلو نه منع کړې وه هغه د هغه وخت معبودانو عبادت و چې هغې له الله څخه پرته هغو ته کو ځکه چې هغه له یو کافر قوم څخه وه. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. هغې ته وویل شول چې قصر ته ننوځه. هغې چې وکتل نو ګمان یې وکړ چې د اوبو حوض دی او د ورکوځېدو لپاره یې خپلې پایڅې بډ وهلې. سلیمان وویل دا د ښیښې روڼ هوار فرش دی. هغې وویل ای زما ربه تر نن ورځې پورې ما پر خپل نفس ډېر ظلم وکړ او اوس ما له سلیمان سره د الله رب العالمین اطاعت ته غاړه کېښوده. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. او سمودیانو ته موږ د هغو ورور صالح له دې پیغام سره ولېږه چې د الله بندګي وکړئ نو په ناڅاپي ډول هغوی دوه دښمنې ډلې شوې. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح وویل ای زما قومه له نیکۍ نه مخکې د بدۍ لپاره ولې تلوار کوئ؟ ولې له الله نه بخښنه نه غواړئ؟ ښایي چې پر تاسې رحم وشي. قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. هغوی وویل مونږ خو ته او ستا ملګري د شومتوب نښه میندلي یئ. صالح ځواب ورکړ ستاسې د ښه او بد فعال معامله له خدای سره ده. اصلي خبره دا ده چې پر تاسې ازموینه کیږي. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. په هغه ښار کې 9 ډلې وې چې په هېواد کې فساد خوراوه او کوم د اصلاح کار یې نه کوو. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. وی په خپل منځو کې سره وویل په خدای باندې په قسم خوړلو سره ژمنه وکړئ چې مونږ به د شپې له مخې په یرغل کولو سره صالح او د هغه کورنۍ ووژنو او بیا به د هغه ولی ته ووایو چې مونږ د هغه د کورنۍ د وژنې په وخت کې موجود نه وو. مونږ بیخي رښتیا ووایو. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. دا د سیسه خو هغوی جوړه کړه او بیا مونږ یو تدبیر ونیو چې هغوی ورڅخه خبر نه. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم
فرعونهم وقومهم أجمعين اوس وګوره چې د هغوی د دسیسې عاقبت څه شو. موږ هغوی او د هغو ټول قوم تباه کړل. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. هغه د هغوی تش پراته کورونه دي. د هغه ظلم له امله چې هغوی کاوه په دې کې د عبرت یوه نښه ده د هغو خلکو لپاره چې علم لري. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ومونږ هغه خلک وژغورل چې ایمان یې راوړی و او له سرغړونې څخه یې ډډه کړې وه. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. ومونږ لوط ولیږه یاد کړه هغه وخت چې هغه خپل قوم ته وویل آیا تاسې په داسې حال کې چې په سترګو وینئ بدکارۍ کوئ؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. آیا ستاسې همدا کړن لاره ده چې ښځې پرېږدئ نارینهو ته د شهوت رانۍ لپاره ورځئ؟ حقیقت دا دی چې تاسې سخت د جهالت کار کوئ. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. خو د هغه قوم ځواب له دې پرته بل څه نه و چې هغه وویل خپل کلي نه د لوط کورنۍ وباسئ. دوی ډیر ځانونه پاک کوي. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. په پای کې موږ هغه او د هغه کورنۍ وژغورله پرته د هغه له مېرمنې څخه چې د هغې بیرته پاتې کېدل موږ ټاکلي وو. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. ومو راو پر هغو خلکو باندې یو ورښت هغه ډیر بد ورښت و د هغو خلکو په حق کې چې تنبیه کړی شوي و. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. ای پیغمبره ووایه ثنا ستاینه ده د الله لپاره او سلام د هغه پر هغو بندګانو چې هغه غوره کړل. له دوی نه پوښتنه وکړه الله غوره دی که هغه معبودان چې دوی له هغه سره شریکان ګرځوي؟ أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. خانو هغه څوک دی چې آسمانونه او ځمکه یې پیدا کړل او ستاسې لپاره یې له آسمانه اوبه وورولې بیا یې د هغو په وسیله هغه ښایسته باغونه زرغون کړل چې د هغو د ونو زرغونول ستاسې له وسې پوره نه و. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟ نه بلکې هم دوی له سمې لارې نه اوښتي روان دي. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. او هغه څوک دی چې هغه ځمکه آرام ځای وګرځوله او په هغې کې سیندونه وبهول او په هغې کې د غرونو میخونه ټک وهل او د اوبو د دو ذخیرو په منځ کې پرده حایله کړه. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟ نه بلکې له دوی نه زیاتره خلک ناپوهان دي.
أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. څوک دی چې د بیکاس بېوس دعا اوري کله چې هغه یې وبلي او څوک د هغه کړاو ایسته کوي او څوک دی چې تاسې د ځمکې خلفا ګرځوي آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دې کار کوونکی دی تاسې بیخي لږ غور کوئ أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. او هغه څوک دی چې د وچې او سمندر په تیارو کې تاسې ته لاره ښیي او څوک د خپل رحمت نه وړاندې بادونه زیری ورکوونکی لیږي آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دغه کار کوونکی شته ډېر پورته او لوړ دی الله له هغه شرک نه چې دغه خلک یې کوي أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. او هغه څوک دی چې د پیدایښت پیل کوي او بیا هغه تکراروي او څوک تاسې ته له آسمان او ځمکې نه روزي درکوي آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې برخوال شته وایه چې راوړئ خپل دلیل که تاسې رښتوني یئ قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. دوی ته ووایه په آسمانونو او ځمکه کې هیڅوک د غیب و علم نه لري مګر الله او هغوی نه پوهیږي چې کله به هغوی راپاڅول کیږي. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. بلکې د آخرت علم خو له دغو خلکو نه بیخي ورک شوی دی بلکې دوی د هغه له پلوه په شک کې دي بلکې دوی له هغه نه ړانده دي. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. دغه منکران وایي آیا کله چې مونږ او زمونږ پلرونه نیکونه خاورې شوي اوسو نو مونږ به په رښتیا سره له قبرونو څخه راویستل شو. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. دغه خبرونه مونږ ته هم ډیر راکړی شوي دي او مخکې زمونږ پلرونو ته هم ورکړی شوي دي خدا فقط افسانې دي چې له پخوانیو وختونو څخه اورول کیږي. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. وایه لږ غوندې په ځمکه کې په ګرځېدو راګرځېدو سره وګورئ چې د مجرمانو څه عاقبت شوی دی. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ای پیغمبره د دوی په حال باندې مه ځورېږه او مه د دوی په دسیسو باندې زړه تنګی اوسه. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. هغوی وایي چې دغه وعده یعنی تور بریښ به کله پوره کیږي که تاسې رښتوني یاست. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وایه څه عجب چې د کوم عذاب لپاره چې تاسې بیړه کوئ د هغه یوه برخه تاسې ته بیخي نږدې شوي وي. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. حقیقت دا دی چې ستا رب خو پر خلکو باندې ډیر فضل کوونکی دی مګر زیاتره خلک شکر نه باسي. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
بېشکه ستا رب ښه پوهېږي په هغه څه چې د دوی سینو په خپل دننه کې پټ کړی دی او په هغه څه چې دوی ښکاره کوي. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. په اسمان او ځمکه کې هیڅ کوم پټ شی داسې نشته چې په یو څرګند کتاب کې لیکل شوی موجود نه وي. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. دا واقعیت دی چې دغه قرآن بني اسرائیلو ته د زیاترو هغو خبرو حقیقت ښیي چې هغوی پکې اختلاف لري. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. او دا هدایت او رحمت دی د مؤمنانو لپاره. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. بېشکه همدغسې به ستا رب د دوی په منځ کې هم په خپلو حکم سره پرېکړه وکړي او هغه برلاسی او په هر څه پوهېدونکی دی. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. نو ای پیغمبره پر الله توکل ولره، په باوري ډول ته په څرګند حق باندې. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. ته مړی نشي اورولای، نه هغو کڼو ته خپل آواز رسولی شي چې شاړه وي تښتي. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. او نه ړانده په لارښوونې سره له ګمراهۍ نه ژغورلی شي. ته خو خپله خبره همغو کسانو ته اورولی شي چې زموږ په آیاتونو باندې ایمان راوړي او بیا امر منونکي ګرځي. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. او کله چې پر هغو باندې زموږ د خبرې د پوره کېدو وخت را ورسیږي نو موږ به د هغو لپاره یو ځناور له مځکې نه راوباسو چې له هغو سره به خبرې وکړي چې خلکو زموږ پر آیاتونو باندې باور نه کاوه. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. او لږ هغه ورځ په تصور کې راوله چې کله موږ له هر امت نه د هغو کسانو یو بشپړ پوځ محاصره راولو چې زموږ آیاتونه دروغ ګڼل، بیا به هغوی د هغو د اقسامو په لحاظ سره درجه په درجه ترتیب کړل شي. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. تر دې پورې چې کله ټول راشي نو د هغو رب له هغو نه پوښتنه وکړي چې آیا تاسې زما آیاتونه دروغ وګڼل په داسې حال کې چې تاسې د هغو علمي څېړنه نه وه کړې؟ که داسې نه وه نو نور تاسې څه کول؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. او د هغو د ظلم له امله به د عذاب وعده پر هغو باندې پوره شي، بیا به نو هغوی هیڅ هم ونشي ویلی ځکه چې ځواب او دلیل نه لري. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا هغوی ته بصیرت نه ورکړی شوی چې موږ شپه د هغو لپاره د آرام کولو وخت ګرځولی وه او ورځ مو روښانه کړې وه؟ په همدې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې وي چې ایمان یې راوړ. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخلين. او څه به تیر شي په هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړی شي
او هغه ټول هیبت وهلی شي چې په اسمانونو او ځمکه کې دي پرته له هغو کسانو چې الله له دې هیبت نه د هغو ژغورلو غواړي او ټول به زوړ غوږونه یعنی په خوارۍ د هغه په وړاندې حاضر شي. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. نن ته غرونه ویني او ګمان کوي چې ښه کلک خښ شوي دي خو په هغه وخت کې به دا د وریځو په څیر الوتونکي وي. دا به د الله د قدرت نښانه وي چې هر شی په حکمت سره برقرار کړی ده. هغه ښه پوهیږي چې تاسې څه کوئ. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. څوک چې له نیکۍ سره راشي هغه ته به له هغې نه زیاتره غوره بدله ورکړه شي او دغه راز خلک به د هغې ورځې له هیبت نه خوندي وي. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. او څوک چې له بدۍ سره راشي دغه راز ټول خلک به پړ مخې په اور کې وغورځول شي. آیا تاسې له دې پرته بله بدله موندلی شئ چې څنګه وکړئ همغسې واخلئ؟ إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. اے محمد دوی ته ووایم ما ته خو همدا حکم شوی دی چې د دغه ښار یعنی مکې د رب بندګي وکړم چې هغه دا حرام ګرځولی دی او هغه ذات چې د هر شي څښتن دی. ما ته حکم شوی دی چې زه مسلمان واوسم او دا قرآن په لوستلو سره واورم. اوس چې څوک هدایت غوره کړي هغه به د خپلې ښېګڼې لپاره سمه لاره غوره کړي او څوک چې ګمراه وي هغه ته ووایه چې زه خو فقط خبردارونکی یم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. دوی ته ووایه ثنا ستاینه یوازې الله لره ده. ډېر ژر به هغه تاسې ته خپلې نښانې دروښیي او تاسې به هغه وپېژنئ او ستا رب له هغو عملونو څخه ناخبره نه دی چې تاسې خلک یې کوئ. د القصص مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 28مه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. 88 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. تلك آيات الكتاب المبين. تاسین میم دا د څرګندونکي کتاب آیاتونه دي. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. موږ د موسی او فرعون یو څه حال سم صحیح تا ته اورو د داسې خلکو د ګټې لپاره چې ایمان راوړي. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. خبره دا ده چې فرعون په ځمکه کې سرکشي وکړه او د هغې اوسېدونکي په ډلو وویشل. له هغو څخه یوه ډله یې ذلیله کوله، د هغې هلکانې وژل او د هغې نجونې یې ژوندۍ پرېښودلې. په واقع کې هغه له فساد کوونکو څخه و. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض
الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. موږ دا اراده درلودله چې پر هغو خلکو مهرباني وکړو چې په ځمکه کې ذلیل ګرځول شوي وو او هغوی راهبران او هغوی وارثان وګرځو او په ځمکه کې حکومت ورکړو او له هغو نه به فرعون او هامان او د هغو لښکرو ته هماغه څه ور وښیو چې له هغو سره یې ویره وه. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. موږ د موسی امور ته الهام وکړ چې د ته تای ورکړه بیا کله چې له تا سره د هغه د سر خطر وي نو هغه په سیند کې وغورځوه او هیڅ ویره او اندېښنه مه کوه. موږ هغه تا ته راګرځوونکي او له پیغمبرانو څخه د هغه جوړوونکي. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. په پای کې د فرعون کورنۍ هغه له سیند نه راوویست تر څو چې هغه د هغو لپاره دښمن او د هغو لپاره د خفګان سبب شي. خبره دا ده چې فرعون او د هغه لښکر په خپله دسیسه کې غلط شوي وو. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. د فرعون میرمن هغه ته وویل دا زما او ستا لپاره د سترګو روښنایي دی، نه وژنه، کیدای شي چې دا زموږ لپاره ګټور ثابت شي یا به په زوی ولی ونیسو او هغوی له عاقبت نه ناخبره. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. اخوا د موسی د مور زړه درزید، هغې به د هغه راز برملا کړی وای که موږ د هغې زړه نه وای ډاډه کړی تر څو چې هغه زموږ پر وعدو باندې له ایمان راوړونکو څخه ووسي. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. هغې د هلک خور ته وویل په هغه پسې ورشه، وروسته ځه. نو هغې له ګوښې نه هغه په داسې شان تر نظر لاندې وساته چې دښمنان پرې ونه پوهېدل. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. او مونږ پر موسی باندې لا د مخه د شروع ورکوونو تیونه حرام کړي وو. د دغه حالت په لیدلو سره د موسی خور هغو ته وویل ایا زه تاسې ته د یو داسې کور نښه درکړم چې د هغه اوسېدونکي د ده پالنه پر غاړه واخلي او په خیرخواهۍ سره یې وساتي. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. په دې توګه موږ موسی بیرته خپلې مور ته راوست تر څو چې د هغې سترګې روښانه شي او غمجنه ونه اوسي او په دې وپوهېږي چې د الله وعده رښتیانۍ وه، خو زیاتره خلک په دې خبره نه پوهېږي. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. کله چې موسی د خپلې ځوانۍ پوره سن ته ورسېد او د هغه وده بشپړه شوه نو موږ هغه ته حکم او علم ورکړ. موږ نیکانو ته همدغسې مکافات ورکوو. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من
عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. یوه ورځ هغه ښار ته په داسې وخت کې ننوت چې د ښار خلک په غفلت کې وو. هلته هغه ولیدل چې دوه تنه په جګړه دي، یو د هغه د خپل قوم څخه و او بل د هغه د دښمن په قوم پورې مربوط و. د هغه د قوم سړي د دښمن د قوم د وګړي پر خلاف له هغه نه مرسته وغوښتله. موسی هغه یو سوک وواهه او د هغه کار یې پای ته ورساوه. د دې حرکت له صادرېدلو سره سم موسی وویل دا د شیطان پلمسون کار دی، هغه سخت دښمن او ښکاره بې لارې کوونکی دی. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. بیا یې وویل ای زما پروردګاره، ما پر خپل ځان ظلم وکړ، ما ته بښنه وکړه. نو الله هغه ته بښنه وکړه، هغه ښه بښونکی او خورا مهربان دی. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. موسی ژمنه وکړه چې ای زما ربه، دغه احسان چې تا پر ما باندې کړی دی، له دې وروسته به زه هېڅکله د مجرمانو ملاتړ نه شم. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. بله ورځ هغه د سهار په توره خړه ویریدونکی او له هرې خوا د خطر په احساسولو څارونکی په ښار کې روان و چې په ناڅاپي ډول څه ګوري چې هماغه سړی چې پرون یې له ده نه ننګه غوښتې وه نن بیا ده ته د فریاد غږ کوي. موسی وویل ته خو په ښکاره توګه ډېر ګمراه سړی. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. بیا کله چې موسی راځه وکړه چې دښمن قوم ته په منسوب سړي باندې حمله وکړي، نو هغه وویل ای موسی آیا ته نن غواړې ما هم همغسې ووژنې لکه څنګه چې د پرون یو سړی وژلی دی؟ ته غواړې چې په دې هېواد کې د جبر کوونکي په حیث اوسېږې، اصلاح کول نه غواړې؟ وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. له هغه وروسته یو سړی د ښار له لرې ګوښې نه په منډه راغی او ویې ویل ای موسی د سردارانو یعنې د فرعون د درباریانو په منځ کې ستا د وژلو مشورې کېږي، له دې ځایه ووځه، زه ستا خواخوږی یم. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. د دې خبر له اورېدلو سره سم موسی وویرېده او په څارنه اندېښمن ووت او هغه دا دعا وکړه چې ای زما ربه ما له ظالمانو څخه وژغوره. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. له مصر نه په وتلو سره چې کله موسی د مدین خواته مخه کړه نو ویې ویل هیله ده چې زما رب ما په سمه لاره سیخ کړي. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا
حمير الرعاء وأبونا شيخ كبير. او کله چې هغه د مدین د اوبو څا ته ورسېد نو ویې لیدل چې ډېر خلک خپل څاروي اوبه کوي او له هغو نه بېل یوې خواته دوه ښځې خپل څاروي څاروي. موسی له دغو ښځو پوښتنه وکړه تاسې څنګه اندېښمنې یې؟ هغو وویل موږ خپلو څارویو ته اوبه نشو ورکولی تر څو پورې چې دغه شپانه خپل څاروي بوځي او زموږ پلار ډېر زیات سپین ږیری سړی دی. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. د دې په اورېدلو سره موسی د هغو څاروي اوبه کړل. بیا یو سیوري ځای ته لاړ او ویې ویل پروردګاره هره ښېګڼه چې تا پر ما نازله کړې ده زه هغې ته اړ یم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. ځان لا نه و شوی چې له هغو دوه نجونو نه یوه په شرم او حیا سره را روانه ده ته راغله. ویې ویل زما پلار تا غواړي تر څو تا چې زموږ لپاره څارویو ته اوبه ورکړي دي د هغه اجرت درکړي. موسی چې کله هغه ته ورغی او هغه ته یې خپله ټوله قصه واوروله نو هغه سړي وویل هېڅ مه ویرېږه اوس ته له ظالمانو څخه ژغورل شوی. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. له هغو دوه نجونو نه یوې خپل پلار ته وویل پلار جانه دغه سړی نوکر ونیسه دی تر ټولو یو غوره څوک دی چې نوکر ونیسي ځکه چې قوي او امانتکار دی. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. د هغې پلار موسی ته وویل زه غواړم چې له خپلو دغو دوو لوڼو څخه یوه تا ته په نکاح درکړم په دې شرط چې ته تر 8 کلونو پورې له ما سره نوکري وکړې او که 10 کاله پوره کړې نو دا ستا خپله خوښه. زه پر تا سختي کول نه غواړم ته به ما انشاءالله ښه سړی ومومې. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. موسی ځواب ورکړ دا خبره زما او ستا په منځ کې تصویب شوه. له دغو دواړو مودو نه چې هره یوه زه پوره کړم له هغه وروسته به بیا پر ما کوم زیاتی نه وي او څه لوز او ژمنه چې مونږ کوو الله ورباندې ساتونکی دی. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. کله چې موسی موده پوره کړه او هغه له خپل اهل او عیال سره روان شو نو د تور خواته یو اور په نظر ورغی. هغه خپل کوروالاو ته وویل تاسې اوسئ ما اور لیدلی دی ښایي زه له هغه ځایه څه خبر راوړم یا له هغه اور نه کومه سکروټه راواخلم چې تاسې پرې تاوده شئ. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. هلته چې ورسېد نو د ناو د ښي غاړې په برکتي ټوټه ځمکه کې له یوې ونې څخه غږ وشو چې ای موسی همدا زه الله یم د عالمیانو مالک. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا
إنك من الآمنين. او حکم ورکړ شو چې وغورځوه خپله همسا. څنګه چې موسی ولیدل هغه همسا د مار په څیر خوځېږي نو شا یې واړوله وتښتېده او هغه بیرته تر شا هم ونه کتل. امر وشو ای موسی راوګرځه او مه وېرېږه ته بیخي په امن یې. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. خپل لاس په ګریوان کې ننباسه ځلیدونکی به راوځي بې له څه تکلیف نه او له ویرې نه د ژغورل کېدو لپاره خپل مټ در جوخت کړه. دا دوه روښانه نښانې دي ستا د رب له لوري د فرعون او د هغه د درباریانو مخې ته د وړاندې کولو لپاره. هغوی ډېر نافرمانه خلک دي. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. موسی عرض وکړ زما باداره ما خو د هغوی یو سړی وژلی دی ویرېږم چې هغوی به ما ووژني. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. او زما ورور هارون له ما نه زیات د ژبې فصاحت لري. هغه له ما سره د مرستیال په توګه ولېږه تر څو چې هغه زما تایید وکړي. زه ویرېږم چې هغوی به ما دروغجن وګڼي. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. الله فرمایل موږ به ستا د ورور په وسیله ستا مټ قوي کړو او تاسې دواړو ته به داسې برلاسي در په برخه کړو چې هغوی تاسې ته هیڅ ضرر ونه شي رسولی. زموږ د نښانو په زور سره به غلبه ستاسې او ستاسې د پیروانو وي. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. بیا کله چې موسی هغو خلکو ته زموږ له روښانه څرګندو نښانو سره ورغی نو هغوی وویل چې دا له ساختګي کوډو نه پرته نور څه نه دي او دا خبرې خو موږ د پلار نیکه په زمانه کې هېڅکله نه دي اورېدلي. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. موسی جواب ورکړ زما رب د هغه چا په حال خبر دی چې د هغه له لوري له هدایت سره راغلی دی او هغه ډېر ښه پوهیږي چې وروستی عاقبت د چا ښه کېدونکی دی. حقیقت دا دی چې ظالمان هېڅکله بری نه مومي. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. او فرعون وویل ای د دربار خلکو زه خو له خپله ځانه پرته ستاسې کوم بل خدای نه پیژنم. هامانه لږ شان خو د خښتو په پخولو سره زما لپاره یوه دنګه ودانۍ جوړه کړه. ښایي پر هغې باندې په ختلو سره زه د موسی خدای ولیدلی شم. زه خو دی دروغجن ګڼم. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. هغه او د هغه لښکرې په ځمکه کې ناحقه متکبر مغرور شول او دا یې وانګېرله چې هغوی هېڅکله زموږ لوري ته راګرځېدونکي نه دي. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. په پای کې موږ هغه او د هغه لښکرې ونیول او په سمندر کې مو وغورځول. اوس وګورئ چې د هغو ظالمانو څه عاقبت شو.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون مونږ هغوی د دوزخ لوري ته بلونکي راهبران وګرځول او د قیامت په ورځ به هغوی له کومه ځایه مرسته ونشي موندلی. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.